बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी BJR। د अंग्रेज़ी ग्रामर मोंग په پښتو ژبه کې د یادولو کوشش کوو په اسانو ټکو کې. کوشش کوو چې دا څومره اسان کېدای شي چې هغومره زه تاسو ته ایکسپلین کړی شم او د ګرامر اصلي مقصد چې دی چې هغه حاصل شي. منګه په دې لیکچرو په سلسله کې پارټس اف سپیچ وغیرہ د نه علاوه چې نور څه ریلیټډ شیان دي په هغې باندې زموږ لیکچرې موجود دي په دې چینل. نن منګه یو ډېر اهم ورلډ پارټ اف سپیچ ته ځو چې هغه ډېر اهم دی او مخې ته موږ بار راځي، خو د هغې فنکشن څه دی منګه به پیژنو څنګه او د هغې مختلف استعمالات کم دي. نو په هغې باندې به په دې لیکچر کې به د هغې د پیژندلو کوشش کوو. هغې ته موږ هغه پارټس اف سپیچ ته موږ کنجنکشن وایو. اوس کنجنکشن کم ورډز دي چې هغې ته موږ کم ګروپ اف ورډز دي چې هغې ته موږ کنجنکشنز وایو او کنجنکشنز ورته ولې وایو. نو راځئ اول د سنټنسز ته ځو چې که دا موږ ریډ کړو په بورډ باندې نو موږ ته به لږ غوندې د پیژندلو اسانه شي. دا اولنی سنټنس دی: Allah has made the country and man has made the town. دا بل سنټنس دی: My economy is weak but my heart is great. دا بل سنټنس دی: She must weep or she will die. بل سنټنس دی: 2 and 2 make 4. نو که په دې کې موږ سوچ وکړو دا اولنی 3 سنټنسز چې دي نو دا اوږدې سنټنسز دي او دا په 2 کلازز باندې مشتمل دي. لکه د اولنی سنټنس کې الله هیز میډ د کنټري یو کلاس دی، مین هیز میډ د ټاون بل کلاس دی. په دې دویم سنټنس کې مای اکانومي از ویک یو کلاس دی، مای هارت از ګریټ بل کلاس دی یا بله حصه در د سنټنس. شي مسټ ویپ یو کلاس دی، شي ویل ډای بل کلاس دی. خپل پریډیکیټ خپل سبجیکټ لري. په دې آخري سنټنس کې په دې 4 نمبر سنټنس کې دا سنټنس یو کلاس سنټنس دی، دې کې 2 کلازه نشته. په دې کې البته یو ورډ دوه ورډز دي هغه رادغه شوي دي راتړلی شوي دي. اوس که موږ په دې کې سوچ وکړو نو په دې اولنۍ 3 سنټنسز کې دا کلازز چې دي دا موږ د یو بل سره راتړلي دي. په دې سره دې کې په منځ کې داسې ورډز استعمال کړي دي چې هغې دا کلازز په خپل منځ کې راتړلي دي. لکه په دې اولنۍ سنټنس کې موږ اینډ استعمال کړی دی. ورډ اینډ دا دواړه کلازه الله هیز میډ د کنټري مین هیز میډ د ټاون دا دواړه کلازز په خپل منځ کې راتړلي دي. په دې دویم سنټنس کې موږ بټ استعمال کړی دی د دواړه کلازز په منځ کې او دا دواړه کلازز یې راتړلي دي. په دې دریم سنټنس کې موږ اور استعمال کړی دی، ورلډ اور د دواړو کلازز په منځ کې او دواړه کلازز یې را یو ځای کړي دي او یو سنټنس یې ته جوړ کړی دی. خو په دې 4م سنټنس کې 2 کلازز موږ نه دي راتړلي، صرف موږ په منځ کې یو ورلډ استعمال کړی دی د 2 ورډز په منځ کې او هغه 2 ورډز چې کوم دي هغه دغه ورډ راتړلي دي. دا کم دا کلازز چې راتړلي دي یا دا 2 ورډز چې راتړلي دي په خپل منځ کې یو بل سره راتړلي دي نو دې ته کنجنکشنز ویلی کېږي. نو د دې نه موږ په څه نتیجه رسو؟ د دې نه موږ په دې نتیجه رسو چې کنجنکشنز هغه الفاظ دي، هغه ورډز دي چې هغه 2 کلازز په خپل منځ کې راتړي او یو سنټنس ته جوړوي، یا 2 سنټنسز په خپل منځ کې راتړي او یو سنټنس ته جوړوي، او یا 2 ورډز په خپل منځ کې راتړي. 2 سنټنسز په خپل منځ کې نه راتړي بلکې 2 ورډز په خپل منځ کې راتړي. یعنی کنجنکشن هغه ورډز ته موږ وایو چې 2 سنټنسز په خپل منځ کې راوتړي یو سنټنس ته جوړ کړي یا 2 ورډز په خپل منځ کې راوتړي. دغې ته موږ کنجنکشنز وایو او دا د کنجنکشنز فنکشن دی. اوس دا کنجنکشن یوازې دا کار نه کوي چې دا 2 سنټنسز په خپل منځ کې راتړي یو سنټنس ته جوړوي یا 2 ورډز راتړي په خپل منځ کې، بلکې دا یو کار بل هم کوي، دا سنټنس کمپیکټ هم جوړوي، شارټ کوي، اسانه دغه کوي، مختصر کوي او زیاته دغه بامانی او دغه جوړوي، مختصر یې جوړوي.
لکه دا راځو موږ د دوه سنټنسز لدلته کامران اینڈ راحت آر ګډ باولرز. اوس که موږ په دې سوچ وکړو نو په دې کې خو موږ سره دا اینډ استعمال کړی دی، اینڈ کنجنکشن منګ استعمال کړی دی، خو دوه ورډز یې په خپل منځ کې راتړلي دي او ټول سنټنس چې دی نو دا په یو کلاز مشتمل دی. خو که موږ په دې سوچ وکړو نو دې دا دوه ورډز نه دي راتړلي، بلکې دا اصل کې کمپیکټ کړي دي دوه سنټنسز یو سنټنس له یو کلاز له راوستی ده او دغه سنټنس یې نور کمپیکټ کړی دی، نور یې مختصر کړی دی. اصل کې خو لکه دا دوه سنټنسز دي، کامران از ا ګډ بالر and راحت is a good bowler. Actually خو دا دوه سنټنسز دي او دغه دوه سنټنسز د په خپل منځ کې راتړلي دي، خو نور کمپیکټ جوړولو دپاره و دای لکه دغه دواړه که فرض که موږ دغه دوه سنټنسز دوه کلازه جوړو د یو سنټنس، دواړه سنټنسز راتړو او یو اوږد سنټنس پکې جوړیږي، د هغې په ځای باندې په اسانه باندې د کنجنکشن دا فنکشن کړی دی، دا کار یې کړی دی چې نور یې کمپیکټ کړی ده، نور یې راغونډه کړې ده هغه سنټنس. او څنګه راغونډه کړې؟ کامران اینڈ راحت آر ګډ بالرز. نو ایکچولی دا هغه دوه سنټنسز دي، خو دلته کې راغونډې کړه، نور هغه سنټنسز یې نور راغونډ کړل، دا فنکشن یې مو سره وکړو. یعنی دا یوازې ملاول نه کوي د دوه سنټنسز یا د دوه کلازز په خپل منځ کې، بلکې نور مختصر کول او نور هغه نور زیاته ښایسته جوړولو کې هم مدد کوي. یا لکه دا لاندې چې موږ راشو دی بلې له د مین از پور بټ هانیسټ. اوس که دې کې موږ وګورو نو یو کلاس دی دا سنټنس، موږ خو یو کلاس سنټنس دی، د مین از پور بټ هانیسټ. په دې کې یو سبجیکټ دی او یو پریډیکیټ دی، زیاتر پکې نشته. خو په دې کې موږ پکې کنجنکشن بټ استعمال کړی دی او د بټ نه وروسته صرف یو ورډ دی، پوره کلاس نه دی، یعنی دوه سنټنسز موږ ته نه ښکاري. ایکچولی دا دوه سنټنسز دي. څنګه دي؟ د مین از پور بٹ هی از هانیسټ. د مین از پور او هی از هانیسټ. ایکچولی دا دواړه سنټنسز په خپل منځ کې راتړلي دي، خو نور یې کمپیکټ کړي دي، نور یې را مختصر کړي ده، نور یې دا سنټنس راغونډه کړې ده د کنجنکشن بٹ. نو یعنی صرف کنجنکشن صرف دا کار نه کوي چې دوه ورډز یا دوه سنټنسز په خپل منځ کې راتړي، بلکې دا سنټنس نور هم کمپیکټ کوي، یعنی نور هم راغونډوي او په هغې کې زموږ سره مدد کوي، نور هم مختصر کوي. د دې نه علاوه اوس موږ سره هغه وخته چې موږ کومه خبره وکړه چې دوه سنټنسز په خپل منځ کې راتړي او دوه ورډز هم راتړي، خو بیا هم پکې دا چې کمپیکټنس هم راولي په سنټنس کې. خو اینډ یو داسې کنجنکشن دی زموږ سره چې دا کله ناکله صرف او صرف دوه ورډز راتړي، دوه سنټنسز نه راتړي بلکې دوه ورډز راتړي. او د دې اینډ یو بل فنکشن هم دی او هغه فنکشن یې دا دی، مثال په طور موږ د څه آرټیکلز یا د څه هیومن بینګز یا د ځایونو یا د شیانو د څه شي یو لیست ورکو، نو د اخري هغه د هغه لیست د اخري رکن نه مخکې موږ اینډ لګو. اوس لکه دا دوه موږ خو دلته وویل چې دا یو قسم له دا باره چې دا کامران اینډ راحت آر ګډ بالرز، نو دا موږ وویل چې دا ایکچولی دوه سنټنسز را یو ځای کړي دي، کامران از ا ګډ بالر، راحت از ا ګډ بالر. خو اوس راځئ دلته ګورو 2 and 2 make 4. په دې کې موږ سوچ وکړو نو په دې کې د کنجنکشن اینډ چې کوم دی د صرف او صرف دوه ورډز را یو ځای کړي دي، دا مزید د کمپیکټنس دلته نه دی راوستی، د دوه سنټنسز نه دي راوستي. لکه دا د دې نه مزید موږ د هغې رنګې چې کامران اینڈ راحت اور ګډ بالرز دا هغه څنګه دوه سنټنسز ته تقسیمېدی شي، نو دغه رنګې دا دوه سنټنسز ته نشي تقسیمېدی. اینډ صرف او صرف کله نه کله صرف دوه ورډز هم را یو ځای کوي. د دې نه علاوه دا یو لیست د یو لیست ارکان چې دي په اخیره کې دا موږ لګو د اخري رکن نه مخکې د پاره دی چې هغه د یو بل سره راوتړي. لکه مثال په طور I went to the market and I went to the shop.
I bought us deta gora. I bought a pencil, a book, a register, and an ink pot. اوس انک پاٹ اخیری رکن دی دغه یعنی په دا دکان کې چې ما کوم شیان اخیست دغه هغه لیست نو د هغه لیست اخیری رکن نه مخکې ما اینډ ولګو دا باقي په منځ کې موږ کامه لګو یعنی یو فنکشن یې دغه هم دی دلته کې لکه دغه سنټنسز نه راتړي په خپل منځ کې صرف ورډز راتړي خو صرف او صرف کنجنکشن اینډ داسې دی باقي چې څومره کنجنکشنز دي نو دا کمپیکټنس هم راوستی نو هغه اکچولی دوه سنټنسز یې رایوځای کړي خو به یې نورې کمپیکټ کړي لکه دا بره مثالونه چې ما ورکړه اوس په دې ځای کې یو بل ځای کې موږ سره ډېر لوی کنفیوژن پیدا کېږي او هغه دا چې ځینې ورډز موږ سره داسې دي چې هغه هم کلازز راتړي په خپل منځ کې خو هغه کنجنکشنز نه دي په هغه ورډز او په دې کنجنکشنز کې څه فرق دی نو لږ په هغې او په هغه خامخا د یو بل نه امتیاز پکې کول ضروري دي د یو بل نه بیلول ضروري دي هغه څه دي ریلیټیو پروناونز ریلیټیو ایډوربس ریلیټیو اجکټیوز دا کنجنکشنز نه دي اگر چې هغه هم دوه سنټنسز یا دوه کلازه د یو سنټنس په خپل منځ کې راتړي د دوه کلازز په منځ کې مونږ استعمال کړي نو اوس بیا په کنجنکشنز چې هغه هم دوه کلازه راتړي کنجنکشن هم راتړي نو په دواړو کې بیا فرق څه دی دې سنټنسز ته راځو دیٹ از د هاوس دا یو کلاز دی دیٹ از د هاوس فضل بلټ دا یې بل کلاز دی د دې په منځ کې مونږه یو ورډ لګولی دا دواړه کلاز هم پرې راتړي دي چې هغه دی دیٹ دا دیٹ چې کوم دی اوس دا کنجنکشن نه دی دلته دې ته موږ ریلیټیو پروناون وایو ولې دې ته ریلیټیو پروناون وایو دا کنجنکشن ولې نه دی خو دا دواړه کلاسز راتړلي دي ځکه چې کنجنکشن چې کوم دی دا صرف سنټنسز راتړي د دې نه علاوه نور هیڅ قسمه کار نه کوي خو که دلته موږ په دې ورډ دیٹ باندې سوچ وکړو نو دا دیٹ چې کوم دی دا د هاوس دپاره پروناون هم استعمال شوی دی او ورسره دا بل کلاس هم د دې مخکینی کلاس سره تړلی دی یعنې دوه فنکشن یې کړي دي یو فنکشن یې دا کړی دی چې په دې اولني کلاس کې چې کم ناون دی د هغه ناون ریپرزنټیشن یې کړی دی د هغې په ځای استعمال شوی دی او دویم کار یې دا کړی دی چې دا دواړه کلاسز هم په خپل منځ کې راتړلي دي اوس دې ته موږ ریلیټیو پروناون ځکه وایو چې دا چونکې استعمال شوی دی د ناون په ځای باندې نو پروناون خو ځکه دی او ریلیټیو ځکه دی چې دی دا دواړه کلاسز په خپل منځ کې راتړلي دي دی دا دوه فنکشنه وکړل کنجنکشن دوه فنکشنه نه کوي صرف یو فنکشن کوي صرف سنټنسز په خپل منځ کې راتړي یا ورډز په خپل منځ کې راتړي د لاندې ته راځو نو لږ به راته نور اسان شي دس از د سکول یو کلاس آی سټډیډ بل کلاس راوم تړل په کم ورډ باندې په ویر باندې دا په منځ کې استعمال کړی دی دې ته موږ ریلیټیو دا کنجنکشن نه دی بلکې دا ریلیټیو ایډورب دی دا ولې کنجنکشن نه دی ځکه چې دی یو فنکشن نه دی کړی بلکې دی دوه فنکشن یې کړي کوم فنکشن یې دوه کړي یو فنکشن یې دا کړی دی آی سټډیډ دا ورب سټډیډ چې کوم دی د دې په باره کې موږ ته زیاتي معلومات راکړي دي د دې په باره کې موږ ته کوم زیاتي معلومات راکړي د دې سټډیډ ځای یې راته ښودلی دی چې چېرته په کوم ځای کې او موږ وایو چې کوم ورډ د ورب په باره کې زیاتي معلومات ورکړي نو هغې ته موږ ایډورب وایو نو لہٰذا دا ایډورب دی ځکه چې دی موږ ته د ورب سټډیز په باره کې زیاتي معلومات راکړي د هغې ځای یې راته ښودلی او دا ریلیټیو ځکه دی چې دی دا اولنی کلاس د دې بل کلاس سره هم راتړلی دی دوه فنکشن یې کړي دي نو لہٰذا دا ریلیټیو ایډورب دی خو اوس دلته راځو گو ټو بیډ اینڈ سلیپ ویل دې کې دوه کلاسې دي گو ټو بیډ سلیپ ویل دا موږ راتړلي دي په کنجنکشن اینډ باندې اوس دا چې کوم دی دی صرف محض دی صرف
محض دا دواړه کلازز په خپل منځ کې راتړلي دي. د دې نه علاوه نور هیڅ کار نه دی کړی. نه خو د چا ناون په ځای دا اینډ استعمال شوی په دې کلاس کې، نه په دې کلاس کې، نه د دې کلاس د ورب گو یا د دې کلاس د ورب سلیپ په باره کې موږ زیاتې معلومات راکړي او نه موږ ته څه د یو ناون څه خاصیت ښودلی دی، د هغې د ناون په باره کې زیاتې معلومات راکړي دي. لہذا د صرف یو فنکشن کړی و، هغه دا چې دا دواړه کلاز یې په خپل منځ کې راتړي، لہذا دا اینډ دی. دا خبره ډېره زیاته ضروري ده چې موږ د ریلیټیو پروناونس، ریلیټیو ایډوربس او ریلیټیو اجکټیوز د هغې او د کنجنکشن په منځ کې د فرق باندې خامخا پوه شو. او هغه فرق دا دی چې کنجنکشن صرف یو فنکشن کوي چې دوه کلازز یا دوه ورډز په خپل منځ کې یا دوه سنټنسز په خپل منځ کې راتړي، صرف او صرف دې نه علاوه نور هېڅ هم نه کوي. خو ریلیټیو پروناون دوه فنکشنه کوي، د یو ناون په ځای هم استعمالیږي او دوه کلاز هم راتړي. ریلیټیو ایډورب د یو ورب په باره کې هم د زیاتې معلومات هم راکوي او ورسره دویم فنکشن دا هم کوي چې دوه سنټنسز راتړي. ریلیټیو اجکټیو موږ ته د یو ناون په باره کې زیاتې معلومات هم راکوي او دوه کلاز هم په خپل منځ کې راتړي. نو دغې ته موږ وایو چې دغه ریلیټیو پروناونز دي یا ریلیټیو ایډوربس دي یا ریلیټیو اجکټیوز دي، کنجنکشنز نه دي. دا د هغې په منځ کې فرق دی. نو د کنجنکشنز په باره کې ضروري خبرې چې کومې وي هغه دا دي. اوس په دې کې مزید موږ سره بیا ډېر کنجنکشنز دي، نو هغه بیا موږ په کاینډس کې تقسیمولی شو، په کلاسز کې موږ تقسیمولی شو. نو هغې باندې اب په بل لیکچر کې به د دې موږ په کاینډس باندې بحث کوو چې کنجنکشنز په څو قسمه دي. په دې لیکچر کې صرف انټروډکشن تاسو ته موږ وکړو. تھینک یو ویری مچ.